خورکۍ په قبر ویر کولو. څه سات پس په ما جړا رالی وي خورکۍ په قبر ویر کولو چې موږ د چاته بې اسرې پرېښودو څنګ دې په زړه ارې ارې پرېښودو چې مې نظر شو ماشومان ناستو د مور په خوا کې یتیمان ناستو چې مې نظر شه ماشومان ناستو د مور په خوا کې یتیمان ناستو د پلار په قبر یې جړا کوله مور یا ژبه مشغولا کوله تر د اسمانه یې سلګۍ رسېدې د یو انسان په زندګۍ خفه شوم بیا یې لاسونه دواړه پورته کړل ټول مسافرو ته یې دعا وکړه چې خدایه بله خور دې داسې نشي څنګه چې زه دې بې اسرې کړم ربه یتیم بچو د مور غوښتنه کوله د څو پیسو یې ترېنه پوښتنه کوله یتیم بچو د مور غوښتنه کوله د څو پیسو یې ترېنه پوښتنه کوله چې مور یې موږ له څه خواږه واخله ای چې ستا خوښ وي زه هغه واخله مور به یې بیا په چغو سر شو وروره اوس یتیمان شوئ کینولې مه غواړئ هغه مزې مو د ژوندون ختمې شوې بس ورځې شپې مو د سکون ختمې شوې ما د یتیم د مور داستان ولید زما د لاسو خپو نه دا مووتو د یتیمانو او بېوسه خلکو سره لازم مساعده کوئ ځکه د پلار سوری په سر نه لري یتیم بچی په سر څادر نه لري ځکه د پلار سوری په سر نه لري یتیم بچی په سر څادر نه لري څومره بلا بلا بنګړي پراته و نن په یو قبر د زلمي پراته و دوی چې رخصت شو زه نږدې ورغلم زه تر قبر د جنګلې ورغلم په شنخته نوم مې د لالي ولیده ما په قبر شنه بنګړي ولیده په شنخته نوم مې د لالي ولیده ما په قبر شنه بنګړي ولیده د بېوسۍ او غریبۍ هارونه قسم په خدای چې د نیستۍ ګلونه کافي تر حده په زلمو خواره و څه سیلی وړې تر جنګلو خواره و څه خو زمونږ دښمنۍ ډېرې دي څه د دې خلکو سروپۍ ډېرې دي د انسان مرګ ورته ګیا نه ښکاري ځکه په مخ زمون خندا نه ښکاري لاس مې اوچت کړلو دعا مې وکړه یو ځلې څه چې په بیا مې وکړه بیا مې د کور طرف ته لار ونیوه څه زنګېدلی او سا نیولی راغلم بیا مې د کور طرف ته لار ونیوه څه زنګېدلی او سا نیولی راغلم چې مې نظر په خپل بچو پرېوت او ما ته سپورمخ یتیمان رایاد شو په منډه ما د کوټې ور بیرته کړو په تنهایۍ کې ځان له کېناستمه د زړه مې هغه یتیمان نه واته د زړه مې هغه ماشومان نه واته څه سات پس مې مور تر څنګ راله ویلې بچیه نن خفه غوندې ما ورته ویلې زما ګرانې مورې زه نن راتلمه په یو لارې مورې ما د یتیم بچي قصه ولیده مورجانې ما سا جیبه ولیده ما د یتیم بچي قصه ولیده مورجانې ما سا جیبه ولیده د پلار په قبر یې ویرونه کول د خپل الله نه یې سوالونه کول چې زما ربه یتیمان پاتې شو ډېر بې اسرې په بیابان پاتې شو امیر سالاره ماشومانو ژړل امیر سالاره ماشومانو ژړل د پلار په قبر یتیمانو ژړل د پلار په قبر یتیمانو ژړل د پلار په قبر یتیمانو ژړل